یو بادشاہ ډېر ناپوهه وزیرانو ورته وویل چې دا ته څه کې کومه خبره چې کې دا ملک شرمې او بس ګډې وډې ویل نو څه وکړم وزیرانو ورته ویل چې داسې به وکړو چې د بادشاهانو مخکې خو تا ته موږ نه شو ویلی چې دا خبره ته غلطه کې خو داسې به وکړو چې ستا د خپې پورې به یو تار وتړو او تار به داسې پټ پټ بوزو موږ ځان سره به کېږي خو چې ته بادشاهانو سره خبره کې او کوم ځای غلطېدې نو موږ به تار راکاږو نو ته پوهېږه خبره په بله اړه وه ویل ډېر ښه چېرته بادشاهان به راغی او ده به خبره ګډه وډه کول هغوی به تار راکړو نو ده به خبره په بله واړوله یو بادشاه راغی ورته وی چې هلکه خبرې خو به نورې کوو خو په دې مې پوه کوي چې په دې ستاسو وطن کې هم د دې تار رواج شته هغوی زر تار راکړو چې بیړه دې غرقه شي موږ دې پورې تار در تړلی و چې د خرطوب خبرې مه کوه تا الټا هغه نه تپوس کړي نور بادشاهان دلته کمقل دومره چلته نو عزیزانو خبره دا ده چې هلته خو وزیران هوښیار وو که بادشاه ساده هم نو کار چلېده چېرته چې ټوله معامله دغسې یا د ښارونی او د کارغه کیسه وي کارغه او ښارونی په جګړه دي نو نوشروان بادشاه په لاره روان او بختک وزیر ورسره چې وزیر ورسره دی نو نوشروان ته تپوس وکړو چې هلکه دا ولې په جګړه دي دا کارغه او دا ښارونی وی صاحب پرېږدی وی نه حل ووایه وی جي خبره دا ده چې دا کارغه راغلی دی د ښارونی نه لور غواړي او ښارونی نه ورکوي وی چې نو بیا وی دې ښارونی ورته یو شرط ایښی چې لور به هله در کوم چې 100 ښارونه د دې لور په مهر کې وران شوي راشي وی دا کارغه ورته وایي دې ښارونی ته چې بیبي داسې چل دی چې دا یو څو ښارونه وران شوي واله نور چې نوشروان بادشاهي او بختکي وزیري داسې ډېر ښارونه به وران وګو د دوی دا جګړه ده عزیزانو چې د دې قوم دا حالت وي تاسو به دا ملک وران ګورئ چېرته چې دا قوم وي تاسو به دا ملک خیر غواړئ ته ځان سره جخت وګوره ورځ بېرته په تا بمبارۍ کېږي ورځ بېرته اوس د هغې علاج سوچ کولو دپاره خو عقل پکاري سوچ پکاري اوس عقلمند او سوچمند سړی وینو عقل او سوچ وکړي که تا چې د چا انتخاب وکړو دوی نه به ته دا توقع کې چې د دې ملک به روس سره جوړه کول غواړي د دې ملک به هندوستان سره جوړه کول غواړي دومره خو په سترګو ړوند نه دی دا قوم دومره خو پوهېږي چې دا ما څوک منتخب کو دا به سبا هندوستان سره د دې ملک جوړه څنګه کوي یا که روس ووایي چې راځئ خبرې پې کوو چې د کابل 10 لکه خلک په پاکستان کې ولې ناست دي خبرې پې کوو دې خبرو کولو له به ته څوک لیږي دا خبرې به څوک کوي دومره خو نادان نه یئ دومره خو پوهېږئ چې دا تاسو څه کوئ څه مه کړو څه کوئ لګیا یې هغه د رحمان بابا خبره وایي په ازل د نصیبونو جواري وه ای رحمانه چا ګټلې او چا بیللې نن ستا د نصیب جواري لګېدلې ده څوک یې ګټي او څوک یې د جوارۍ دونه دي د جوارۍ پړونه زما عزیزانو عرض مې دا ما سره هېڅ فکر نشته زما مثال داسې دی لکه د هارون الرشید بادشاه زوی بادشاهي پرېښوه او لاړو ملنګ د سیند په غاړه به ناستو روټۍ به یې چېرته پیدا کړه به یې وخوړه او د سیند په غاړه به ناستو الله الله به بادشاه مړ شو چې بادشاه مړ شو نو جرنیلان ورپسې لاړه چې راشه پلار دې مړ شو چې په تخت کښېنې هغه ورته ووایي چې زه جرنیل صاحب زه دلیم بادشاه یم وی دلې څنګه بادشاه یې دا ګورې نه جامو ته ټاکی ګنډې او د سیند په غاړه ناست ستنې نه یې تار ونیسته او سیند ته یې ستنو غورځوله او ویل راوړئ زما ستن راوړئ چې د دریاب څومره کبان وو ټولو په خوله کې یو یو ستن نیولې وه ولی راوړه ویل هم لیده زه دلیم بادشاه یم چې جرنیلانو ډېر تنګ کو نو جرنیل ته وایي چې یا صاحبي لا تغترر بتنعم یا صاحبي لا تغترر بتنعم فإن العمر يلفظ والنعيم يزول اے مرګریا د دنیا په نعمتونو مغاوره کېږه یا صاحبي لا تغترر بتنعم فإن العمر يلفظ والنعيم يزول
اے جرنیل صاحب د دنیا په نعمتونو مغاوره کېږه دا عمر به دې یو ورځې تیر شي او دا نعمتونه به دې د مرګاریان پاتې شي عمر به دې ختم شي او نعمتونه به درنه پاتې شي دوه لاس وختې به ته روان شي ورته وایي وإذا حملت على القبور جنازة وإذا حملت على القبور جنازة فاعلم بأنك بعدها محمول اے مرګریا کتا نن د بل جنازه پوګه کړې و دیرې ته روانې جنازه دې پوګه ده ا دیرې ته روانه نو فاعلم بأنك بعدها محمول دا شپاړس یقین لرا چې یو ورځ به ستا جنازم د بل پوګی او قبر ته به روان کړې خیال د دې وکړه ته رالې او ما ته دعوت راکې چې راشه د پلار تخت خالی دی په تخت کې زما عزیزانو بادشاہي په فقر کې ده بادشاہي په غربت کې ده بادشاہي په دې کې ده چې د شپې سړه روټۍ وخورې او سهار بېغمه راپاسې هېڅ غم نشته عزیزانو خبره دلته د بادشاهۍ نه ده خبره د ملک ده خبره د وطن ده چې د دې ملک او د دې وطن انجام به څه کېږي ځکه چې د ړندو لاس کې د لارۍ سټیرینګ ورکې د ړندو لاس کې د اسپې واګې ورکې نتیجه به یې سي ځي به کوم طرف انجام به یې څه خبره د ملک ده دا څه ملک دی بېګا تاسو وکته کروڑونه ډزې هم لیده که نم دي لیدلي نم دي اورېدلي کروڑونه ډزې کلاشنکوپې بمونه دا پکې خلاصېده ولې ممبري ګټلې ده ته ورشه په کچرو کې وګوره د سړي زوی شوی دی یو ډزې کړی دی تر ننه یې کیس نه خلاصېږي بېګا یې ملک ټیپر کړی دی په کروڑونو کلاشنکوپ یې وچلې دی په یو سړي کیس رجسټر نه شو دا ملک دی دا وطن دی ما یو ډز کړی تر ننه مې کیس نه خلاصېږي ممبر له 2 کروڑه ډزې وشوې چا پې کیس رجسټر نه کړي اوس دې شیله به عمر د کم ځای نه پیدا کما دې ملک له به عمر د کم ځای نه پیدا کړی چې یو ښځه ورته راله ماشومې په غېږ کې دی وی عمره دا قرآن یوازې زموږ دپاره دی که تا دپاره هم دی ورته یې بیبي قرآن هغه قانون دی چې په دې کې د امیر او د غریب فرق نشته د امیر او د غریب فرق نشته نن امیر چې په پاکستان کې هر څه کوي آزاد دی غریب که ټټ وکړو هغې دپاره هر څه دي خو الحمدلله په دې غریبانو د خدای نور هم را ټټنګه کړي نور لوی چینجی په دې غریبو کې دا غریب خدای پېژندلي چې دا ښځې سوټې تکي دا میندې پردي لوښي وینځي دا میندې چې دی پردی جامې وینځي او دا ډنګی راوړی دی ډمګی دې ډمګي ځان نه څه جوړ کړي دا خدای پېژندلی قوم هلکه خدای ظالم دی وایي